السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ثناء اللہ فیضی د خوست ولایت څخه سلامونه را لېږلي او د سلام نه وروسته لیکلي چې زه یوه پښتنه لرم. پښتنه مې دا ده چې کور ته د ماشومانو لپاره نانځکې راوړل یا د ګودیانو راوړل د ماشومانو د خوښۍ لپاره په اسلام کې روا دي که نه دي روا؟ فیضی صاحب، علماو په دې مسئله کې، یعنی هغه نانځکې یا ګډیانې چې د بازار نه اخیستل کیږي او د ماشومانو د لوبو او د خوشحالۍ لپاره کور ته راوړل کیږي، په دې مسئله کې رخصت ورکړه، یعنی دا کاری جایز ګڼلی، ځکه په دې کې نه قصد تعظیم ظاهریږي او نه په دې کې کبریا ظاهریږي. ته چې کومه نانځکه په بازار کې اخلی یا کومه ګوډۍ چې ته ماشوم لپاره په بازار کې اخلی، کور ته راوړي، هغه ماشوم یا ماشومه پې لوبې کوي، هغوی یې تعظیم نه کوي او هغوی د دې ګوډیانو یا د دې نانځکو د کبریا او د لویي قائل هم نه دي. د بخاري او د مسلم حدیث دی. راویه د حدیث ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ده. هغه فرمایي چې ما په نانځکو او په ګوډیانو باندې لوبې کولې او کله به چې ما لوبې کولې نو په مدینه منوره کې زما ملګری وي، هغوی به هم راتلې، ما سره به یې په همدغو نانځکو او ګوډیانو لوبې کولې. کله به چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم راغی نو هغوی به د ویرې نه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه پټېدلې، او حال دا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم به د هغو په راتګ باندې خوشحاله کېده. ام المؤمنین فرمایي كنت العب بالبنات، اي باللعب التي على هيئه البنات عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان ياتيني صواحب لي فكن ينقمعن يخفين خوفا من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسكر لمجيئهن الي فيلعبن معي. ما بم لوبې کولې، زما ملګري به راتلې، هغوی به هم ما سره په همدغو نانځکو او ګډیانو باندې لوبې کولې، محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم به د هغو په راتګ او د هغوی په لوبو ما سره خوشحاله کېده. نو که دا کار په اسلام کې ناروا وای نو محمد رسول الله به د هغوی په راتګ باندې نه خوشحاله کېده، او ام المؤمنین حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها به د دې کار نه منع کړی وای. همدارنګه د ابو داود حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو ورځ ام المؤمنین عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ته وفرمایل، دا څه دي چې ته پې لوبې کوي؟ هغې ورته ویلې، دا زما لورګانې دي، نانځکې وې ورسره، ګډیانې وې ورسره، وای دا څه دي، وای دا زما لورګانې دي. بیا یې ته یې پوښتنه وکړه، ما هذا الذي في وسطهن، دا په منځ کې د چې کوم شی ایښی، دا څه شی دي؟ قالت فرس، ام المؤمنین ویلې دا اسپه ده. بیا نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترې پوښتنه کوي، ما هذا الذي عليه، دا کوم شی چې په دې باندې دي، په دې اسپې باندې، دا څه شی دي؟ قالت جناحان، ام المؤمنین ورته وفرمایل، دا یې وزرونه دي. پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته فرمایي، فرس لها جناحان، د اصل لپاره وزرونه وي. ام المؤمنین ورته څه وایي، او ما سمعت انه كان لسليمان بن داود خيل لها اجنحه، فضحك النبي صلى الله عليه وسلم حتى بدت نواجذه. کله چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ترې پوښتنه کوي چې اصل لپاره وزرونه وي، ام المؤمنین ورته فرمایي، تا نه دي اورېدلي چې د حضرت سلیمان علیه الصلاة والسلام لپاره یو اس و او هغه وزرونه درلودل؟ نو د ام المؤمنین په دې خبره باندې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وخندل، ان تر دې چې د محمد رسول الله
صلی الله علیه و سلم نواجز غاخونه ښکار شول. نو امام شوکانی رحمه الله فرمایی فی هذه الاحادیث دلیل على انه يجوز تمكين الصغار من اللعب بالتماثيل التي هي على هيئة عرائس. امام شوکانی سے فرمایی چه پدی احادیثو که دلیل لی پدی باندی چه ما شمانو لپار هغا ننزکی او گودیان اخستل چه هغا دا ناوکیانو پا تیروی په دې کې کوم مشکل نشته، دا جایز دی. او امام مالک رحمه الله فرمای چې یو نارینه لپاره مکروه دی چې هغه د خپلې لور لپاره ګوډیانې یا ننځکې واخلي، خو قاضی عیاس فرمای چې ان اللعب بالبنات للبنات الصغار رخصتن، په ګوډیانو او په ننځکو باندې ماشومانو لپاره لوبې کول دا جائز دی او په دې کې رخصت دی. نو کته فیضی صاحب د بازار نه د خپلې لور لپاره یو نانځکه او ګوډۍ اخلي او هغې لپاره کور ته راوړي چې هغه پې لوبې وکړي، شرعن په دې کې کومه ستونزه نشته.